किसका किसका? बर्थडे? बको लाइफ शेयर को। खबर हो रहा अलीना हम कत्ता जी पमा पसे रहा वो तख्ते देनो सारा बच्चों कोई न चाहिए अलीना तख्ते दले दा शकील पसे वाले जगह तो ख्वासे नंबर है नो زوسو ايام زو وای ما تختم مطلع وای و تختم وای ز ساده چیز و تختم یا دا خدای نه بخت خلق و تخت و مطلب و ما تلاد و تختیدون پتا نشتی چې سو خوښ شي زو خپل کور والتا وایم چې ګوره دا مې خوښ دی بس کرا تکو خو صحیح ده کنه را تکو بیا صحیح ده ما و ته پناخه کنه چپ غستاخ ته خو ډېر غستاخ شللې تمه خبرې دې زادي ګوره کیمرا مې استایل لاس نه سیټ کړی دا سلی ونیانو په شان راغلی هم اور بچا دا شرط بنے دی چی شے لکھ لے آئی لو یو کیا بات ہے دا لو پلی کری دی لو ګوره مون کو اوس سیټ وې لبم د سے زیسا کہ دا خدای نے ایک بخت سم زے بنے دی لب لکھ لے بیا په زول خبرې سٹارټ کړلې کنه ما ویل چې اوس پر شرط دی لیکل نو ما څه ویل او په شرط باندې لیکلې ده خو ښه خبره ده کنه څه خو مو بلیکلې وانو نو لا په ولیکای شلو نو څه بد وشولو لب کیا بات ہے لب د دوو س کیږي د یو س نه کیږي نه د یو س نه خو شکیل ډېر ښایسته ښکاري نن دی لکه لایټ مایټ ځان لګولې دي څه بدل بدل ښکاري بیٹری میں ہم جانتا ہے خدا و پاس میں ملیٹ لگے والے اوران کار میں نہ دے کڑا دا یو اپ تا وہ شوزہ کا صحیح ٹیپ ٹیپ لائف شیئر کو پریشمنٹ دے بچو دے تا نیلم نیلم گل دے تروال دو ما گم پتا کٹ کے درو غرز ہم دے بند و دانگم تا والے ناراضی زہ او کلا چا سر میچ کے بیزی شم کلا چا سر بیسٹرڈے شم بس بیا بیا لائف بان کم وای تا نظر ش مڑوند تا خور کم سملا پی سار پی ولن مڑونم سم مڑوند اعلان دی وچ خین مڑون الا ک دی تا چھ وای مڑون وتا وای ک بازو وتا وای مات سپتا بازو وتا وای شولڈر وتا وای شولڈر شولڈر وتا وای پتہ نہ سم پلان کوچ دا کنا کدا دی کاری دی کلا وک سرا کوزا شی پتہ نشتا چی دا وچ شا کی خوزا کی کینا خا ها علینا ڈبل ٹیپ وکلا پنشمنٹ پتو دے پدوا زرا دے پدری زرا دے پتو دے چپشا پدوا دری زرا سو پنشمنٹ کئی نو پتو کے کو 5000 منے پنشمنٹ دے او 5000 دے بے گڈو ما ما کو گٹ کے ختم بے گڈو ما خیر دا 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 و زما ڈبل بیٹ کے اغا سر او دی سر تزی اغا سر او دی سر تزی خیر دا سو خبر انیست دو تا کہ دم رحمت نشتا تے تم منو می مات را کی سٹا دے او د سنگ بزی تا تخ پتا دا پچلوری بزی پچلوری ب بیا رازی پ دے ڈبل بیٹ کے سر او سر خزی او پرشمنٹ دے داش ول پرشمنٹ دے دا زڑگا دعا پرشمنٹ درے در کوم پل پرشمنٹ دے دا دے نا پزرو سو پرشمنٹ نہ کوم دے پخپل ول 5000 بل پرشمنٹ دے دادا کنا آغا گوٹ کی بو ودری کی پورا یو ملٹ چیو پک یو یو سیکنڈ پک کام کنا واپس بیس دے سارا کے صحیح دا واش ترم پرشمنٹ دے دادا کنا یخ غٹ بوتل خا ور گز تا تا بوتل در وخ مچ بیا دس نہ دا بوتل او بابا پزان اڑے خاص صحیح دا وستو آیا نن لگا پنشمنٹ را باندې راغلی دې ما د سزا سے چل ول خکاری چل ول سبا ګور غتو آیا وست ما چې کلا خپو غره ګوام غڅ خپنو پوی شې چې غڅ خپینه من څوک لګی را لګی زما ډیره بدبختی وی چې تدا تدا خو پاتې زما سره پارسه ته زمری ناسي ما سم ناستی ما لام راضی زا پلے کا تا پرشمنٹ ہوا ہے چیزا پکی زان لخواہ کم ستا پہلا پرشمنٹ بدا گئی کنا چیزا ہاں ایلا بھی امہ خوزا ہوکا ندل تا بیزا ٹول خوزے گا گوری نما بنی جل جل را زنا کون گیم بس تب تو مارا الٹا پلٹا خبر ہے کئی گام لگو منو تو وہ سیشی لا ایلا بھی خوزے خو بس کین از ما پشانت ساما کین کنا ما کا سبر وکا ڈبل کی زرگا ہاں وائے پنشمنٹ وایا کنا د ټیم ته پنشمنٹ نه ما ته ویل زای ستا خدي
زه خو به ودرېږم، خیر دی و نه درېږم چې سم به درته ودرېږم، نه سم نه ته ته وو د ګاډي چکر یې لګی، تا به دې کې دا بدل وي، وو ولې درېږې؟ خازه پلی کا، الله دې خیر وکړي. لایب شیر کې زړه ده، سیریس ګیمونه اوسه کوم، یو دوه درې ټول ډبل ټیپ وکړي، مننه. پلیز ټیپ ټیپ وکړه، لایب مکمل شیر مکمل ډبل ټیپ، مننه. ټیپ ټیپ ایوری ون، لایب شیر ټیپ ټیپ ایوری ون، لایب ډبل شیر. ټیپ ګوره ټول لیاقت مننه، لایب تی شیر کا سات جان، مننه لایب تی شیر کا دسی، ټول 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 لایب ډبل شیر ټیپ کو، ټول لایب شیر کو. ګیمونه دي خاص سیریس اوسه، یو څوک دی دی پچو ګره اوسونګه میچ میچ نه بیلوا ګوره، مونږ سره مننه. ډبل ټیپ ته پر ادم را کسان دي چې سکرین مات کی چې زه تا وایم، ټول لایف شیر کو، لایف شیر کو، شیر کا ډبل ټیپ کو دي څه کسان شیر کو، ستاره داسې صحیح زړه سره شیر کو. علی مننه، امجد مننه، مننه. دا والله چې د زړه نه ډبل ټیپ کو، قسم دې په ډبل ټیپ وته پورا کوي. اوس دا ګوره زما سره زمری نه دي ګوره، دي صرف ډبل ټیپ کیږي. ها پنځه زره مونږ ډبل ټیپ ولې کمزورې دي، ولی کمزوری دي؟ ما ما صبر صبر، اے خبر ور علی نه دا بي سوپي نه چې روس ته دا کاس ناس ته د څه نامه ده، دا د سیس ما په شان دا چل چې کړه زمر وخت دا چل کوم، دا سر تر علی نه دا ماریو، دا ماریو مان نه، ای ماریو نه مې دا څه نه مې دا ماریو ساينا مارا ته خو لا پتی سترګې دی نیولې ماریو دا زما پټی سترګری ماری هم نه نه ډبل ټیپ زړګا ټول ډبل ټیپ وکي ټول ټول ټیپ ټیپ صبر صبر یو منټ ډبل کسان دي صحیح ګوره ښا ماریو مانا زما زړه خفه کیږي ګرن د دې سکور ما یو ولې زیات ته ولې زیات ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ وکي زړګا ډبل ټیپ پنځه زره باندې پرشمنټ سیلا وهل کر ڈبل ٹیپ یو کس بل اوف یو کسبل ڈبل ٹیپ کی ڈبل ٹیپ کو وے زردا ڈبل ٹیپ کو وے کنا ڈبل ٹیپ میں پوری دے کنا یار نیشت دا ز سوک نیشت دا ز ماس ز مرینا ز تا گورا کرا اس سکی گی واس ماس ماریا ناس تے دے مشکل نشتا ڈبل کی مریا من دے ڈبل کی ڈبل کی ڈبل کی لیڈ ڈبل کی لیڈ زیاد کو ڈبل کی لیڈ ور کا زردا اور با چائے تا هو سګور چې ډبل کې نه ولې الکه ډبل دې ډبل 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 کې پلی کوي پلی کو کوي پلی کو کوي سلام یې چا وو سلام هاي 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 دا هو سګور کنه تا هو درې زره څلور زره کم دین وو دا به څوک ماته پورا کی تا هو سګور ډبل کې پلی نه کو یار اوف 1400 شو خبره وره سکرین وټه کو ټول سکرین وټه کو زړګا ټول ټول ټپ ټپ کو سر ټپ ټپ کو لایو شیر کو ټپ ټپ کو یار ډبل کې کنا هي یار ډبل دې کنا ډبل کې پلی کوي کنا لا خولا پتا نشته زما مرګری زما په شانت ساده دماغ خلق دی لکه چې ډبل کې اوس دا ډبل ټپ چې و کوم قسم دې پورا کیږي یار چې تاسو ټول د زړه ډبل ټپ 200 کسان وکي 200 د زړه ډبل ټپ قسم دې د ماسکې ته نه ولي کام دې ها زما سکور دی نه ولې کام سکور په بالا ولا د پتی سترګې دی نه ولې دی منګه باجا کې اوس وې سکور می کام دی من ته خو جگل شي جگل شي چې به د بنز در واړو مونږ به سکور می کام دی او تا ته خو مې نه دی ویلې زه خو دوی ته وایم چې ډبل ټیپ وکړو سکور زیات کو ها ها پدا کاګي واګي سترګې دی نه ولې دی ولاند دی یو پاستا کم نه ته تر باندې ده په بل را لاله ګوره سما په شان تر کې چې ستا شي ګره ټول ډبل ټیپ وکي ها له په معنی دی وینځلې په وګونو مم دانې را وخاتې پته نشته سم دانه ور شو ټول بدرنګ 100 کنه څه که هو لام بنانو تو خود سے غوڑا پڑ کے گے سم پالش تے زان لا ور کڑے قسم دے لکا 5000 کا پولا پالش شکیلا چی اس میں زان لا کوکنگ وکڑا ز ز سمپل نا سم کو 10 سے پتنے تو ویلی فیل کی گی دا سے
څنګه کوکینګ دی وکړو چی شي کوکن دی وکړو مطلب ځان مې روټه په ها کړل. اور بچای توره دی وکړله زمنګ مورې 500 کسانو لپاره خی لاګي غریب پریشان راولو کتا ځان لایوازي په کا کړی و روټه نو څه زه وزه تا ته وایم چې ګوره زه واده نه کوم بل از مخاون مې روټه را ته په هاکا او بیا بیا زه څه کوم زدان خاون په دې روټه هم په کارونه بم کوي او که خیر بس بیا په ته د شپې چې خاون څه کار کوي هغه په تم کا پوښ خزینه خصفتی پوښ